د جاپان په ټوکیو کې د اولمپېک سیالۍ وروسته د شام په ادلېب سیمه کې د کډوالو بیلابیلو کیمپونو ترمنځ د خیمه اولمپېک 2020 په نوم د لوبو سیالۍ شوې چې پکې له 12 کیمپونو 120 ماشومانو برخه واخیسته. د خیمه اولمپیک په سیالیو کې د اتو نه تر 14 کلونو د عمر ماشومانو ګډون وکړ او پکې د نېزې بازۍ، طبي ویشتلو، ټوپ وهلو، کراټو، بیډمېنټن او یو شمېر نورو لوبو مقابلې وشوې. په خیمه اولمپیک کې د اسونو ځغلولو سیالي هم وشوه. د خیمه اولمپیک جوړونکي وايي غواړي چې کډوال ماشومان له ژونده مایوس نه شي. طبعا احنا من خلال هاي الاولمبيات نبحث عن الامل. د دې اولمپیک لاري موږ یوې خواته د دې ماشومانو امیدونه ژوندۍ ساتل غواړو چې له کلونو راهیسې د خپل سیمه څخه به کور سوي دي، او له بلې خوا د کډوال ماشومانو له کډاونو ډک ژوند ته د نړیوالو پام راګرځول غواړو. په دې سیالیو کې هر ماشوم د خپل کیمپ لپاره ځانګړي رنگ جامې اغوستې وي او د بیلابیلو لوبو لپاره ضروري سامان هم د کډوالو له خیمو برابر کړل شوی و. لمر پریواته مهال د لوبو په پای کې لوبغاړو او منتظمینو د خوشحالۍ څرګندونه وکړه او له جذباتو ډکې نارې وهلې. له هغې وروسته ګټونکي لوبغاړي سټیج ته وبلل شو او مډالونه ورکړل شو چې پکې په اول نمبر راغلي ماشوم د سرو زرو تمغه وګټله. ما په بیډمنټن کې اول نمبر ترلاسه کړ. موږ آرام او خوشحاله احساسو. د شام په ادلېب سیمه کې نږدې 1.5 لک خلک میش دي چې خواوشا 40 لک یې د جګړو له وجې بې کوره شوي او په کیمپونو کې ژوند کوي. په شام کې له 2011 کال راهیسې کورنۍ جګړه روانه ده چې پکې خواوشا 15 لک خلک وژل شوي دي.